خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان دشمل و ظلم و کور دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان دشمل و ظلم و کور دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان په غیرتونو یې ګوا د تاریخونه خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان دلوړو لوړو غرو وطن دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان دلوړو لوړو غرو وطن دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان پښنو درو ی قدرت شوی ګلو نا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان دولی د امن ور ترا وړه خایستا افغانستان خایستا افغانستان دولی د امن ور ترا وړه خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا ستا در کی مونی ولی دلا سنا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر ولایت یی گلستان دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر ولایت یی گلستان دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان تمو خوشحال کړه زوري دلې ولا سنا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خدایا تل ری ودان داد گل گلستان خایستا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ اللہ رب العزت کی چې پینځه اشتمه روزه مو په عبادت او په خو خبر دی رکړي الله رب العزت دې زموږ استاد سو منزور
قبول بقبول ګرځي بیا هم وای راځي دا اتاد د ارمان پوره کوي دا اتاد د ارمان د الله تعالی د بندگانو ته اسانتیا برابر وای هغه څه دي بیا هم پتا څه کو راځي پدې کارمار چې سره وځي شي د خیر یو ډبره کیدو یو شفخانه هغه هم په زړه کې کوچني ماشومان کولالي ماشومان تاسو به ګورئ چې په زړو کې سوری دی او د هغې د علاج دپاره څوک نشته د هغې یوه شفخانه سینټر نشته انشاءالله تا آواز پورته کړی تاسو به آواز سر ته رسوئ او شفخانه به جوړو صرف او صرف د شته حکومت نه زموږ غوښتنه ده چې یو صحیح معیاري او صحیح ځمکه راکړي او یو سټنډر شفخانه را جوړه کړو بیا هم تاسو ته وایم راځئ له اتا د زړه ارمان د ولس د ناچاره مسلمانانو د زړه ارمان ځان دپاره څه نه خوښوم د الله تعالی بندګانو دپاره یې خوښوم راځئ په دې کاروان کې له ما سره یوځای شي دا وه د نن ورځې خپرونه د پنځه ویشتمې روزې تر بلې خپرونې ستاسو په درانه خدمت کې حاضرېږم ښه وخت خائستہ افغانستان ہریا و پیغلے د ملا لکھڑی خویو نا خائستہ افغانستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خائستہ افغانستان غرب یا تا تا پتا نشتا خائستہ افغانستان لارشاد روس لالا